بسم الله الرحمن الرحیم زما پختنور نو خويند مسافرو السلام علیکم تاسو په خدمت کیږي تاسو رور فائق احمد ازیر دی اونن ما انشاء الله تاسو ته یو مسالیدار کیسه کوم امید لرم چې تاسو بډې رخوه شي نو شروع کو داسې کیسه شو چې په یو خار کې او سوداګر او سیدنو دا غدو بچو یو ویلور و یو زویو او خزه چې کم دینو مړه شوی و خزه مړه نو دا بچی وړو او دا غریب چې کم دی تنگ شو کاروبار خراب شو په دې خار کې نو بس دی بچو ته وې دا بچی له وړو لکه سلور پینزو کالو دواړه رو رخورو نو دې ته چیر بچی چې داسې کیسه کوم چې زه چې تبل خر ته په سفر زما هجرت کوم او هجرت کې چې کم دی برکت ته کې دې شی زما کاروبار خدای پاکل ته چلی نو بس بیا براشم تاسو بمبو زما کاروبار مې خدای پاکل ته کامیاب کو او ای تاسو به چې کم دی نو زه داسې کیسه کوم چې کم د دلته قاضی دی زموږ د خار نو هغه ته به تاسو ځا والکم زما دوست هم دی او ستاسو خیال به ساتي او امید لرم چې زه به داسې شپږو میاشتې پس راشم خیر کېده کېده د چې کم دی نو دا ماشومان دي قاضي ته واله کړو د دو دوستو مو د خار قاضي مو معزز سړی و نو بس هغه لکه د خپلو بچو لویولو قسمت داسې کوله چې دو د شپږو میاشتو په ځای د ډېر عمر تیر کړ دوه کاله تیر شو درې کاله تیر شو څلور کاله تیر شو ان تر دې چې د څوارلس پنځلس کاله په یو مخ ویستل دا بچی ځوانان شلوي شو چې دا بچی دا جینۍ چې کومونه دا داسې د اوولسو اتلسو کالو عمر ته ورسېده دغسې دا ماشوم هم دونه شو نو دا ماشوم چې کومو دا خو سلکو نو دې به چې کوم دی نو د ورځې ته دغه له مزدوری له مزدوری له به د ټولې ورځ به چې کوم دی نو خار کې مزدوري کوله او بس چې براغې څه به پیسې ټکې به وګټلې دي خور لا ځان لا که نه جدا کور کې اوسېدل خو دا قاضي چې کوم نو دا قاضي به راته بیا لکه د دې دغه به کو تپوس پوښتنه به کوله نو دا جینۍ چې کله ځوانۍ ته رسېدلې وه داسې د اوولسو اتلسو کالو دا ډېره زیاته حسین وه ډېره زیاته ښکلې وه چې ډېره زیاته ښکلې وه نو دا قاضي به دې پسې راته هلته خپل اولاد خو نو د سوداګر لور وه نو ده چې کوم دی نو په دې باندې غلط نظر ساتو نو یو ورځ به چې دا قاضي راغی او د جینۍ کور یوازې هغه رورې مزدورۍ له تللی و نو دې خو به ورته لکه د خپل پلار په شان یې کتل خو ده ورته لاس واچو دې قاضي چې دې قاضي ورته لاس واچو نو په غلط نیت نو دا جینۍ چې کوم دی دا ته وتښتېده چې دا جینۍ ته وتښتېده بس دا قاضي دا جینۍ مخکې قاضي ورپسې خو بس دا قاضي خو دونه عمر نو لکه مشر او دا جینۍ ونه به دا ته وتښتېده یار چې دا ته وتښتېده نو قاضي راغی کور ته واپس او سوچې کو چې بني ادم اوس پسه کومه هلک چې راشې لږ ته به سوی به خو داسې کیسې وکړه چې ویزا چې راشي څه مکر پرې به سره کوم نو چې دا لږ کور ته راغی دا جینۍ دا رور سوداګر دا زوی نو قاضي ورته ووایي چې زه خو تا ته ناسوم زه راغلی یم دلته تپوس له راغلی یم ستاسو نو دلته ځکه کېناستم چې مې ته راشي جینۍ چې ستا خور چې کوم ونه چې زه رالم نو یو هلک مې ورسره ولیدو نو ما چې کوم دی نو ګزار پې وکړو په هغه هلک نو بس ستا خور راپاسېده او هغه هلک ما باندې هم ګزار وکړو بس وتښتېدل دواړه نو زه خو ورپسې سمنځ پورې لامړمه خو کابو مې نه کړه ځکه خو بوډا یم دونه دغه طاقت راکې نشته نو بس هغې رانه د ګوتو نه ووتل لړل نو بس دلته ځکه ناستم ما چې ته راشه چې تا ته دا واقعیت بیان کړمه ولې دا یو امانت دی په ما باندې دا لکم ډېر خفه ظهیر شو وچې دا څنګه چلو شو چې دا زما خوردونه دغه خور و خو بس ځه قاضي صاحب چې ته ویته زما پلار په شانې ته به ټیک وې تا به لیدلې کېدي چې ښځه ذات دی بس نه پوه شوي هلک و قاضي خو پاتې شو د جینۍ خبر له به لوړ شو نو جینۍ چې کله ځنګل ته وتښتېده دنه نو یو ځنګل ته لاړه نو ځنګل کې یو غټه ډډه ونه وه چې د منګکانه منګکانو ډډه کړې وه پوره ځای وه پکې سمسته وه پکې او لاندې هغې کې سمسته وه غار غوندې وه نو بس دا چې شپه پې راغله نو دا غریب هغه ونې ته ورننوته او بس هغې کې چې کوم دی نو د موسمي سراتونه محفوظ ځان یې پټ کړو چې ځان یې پټ کړو نو ورځې تېرېدې بس دونه وخت تېر شو پکې چې د دې وجود نه کومه جامه نه دې په وجود ونه هغه جامه هم ختم شوه پوری جېده له دې نه ځکه چې غریب په ونه کې ناسته وه یو جوړه جامو کې وه او بس ځنګل کې چې به ورته کسه میوه میلو شوه کسه پاڼې ماڼې او بس په دې به ګزرانو او اوبه به یې څکلې اوبه ځنګل کې یو چشمه وه د هغې نه به یې اوبه څکلې
یو روزو نه بدیر زانه پانی مانی ته وکړ وی د غریب جامی ما میټولی ختم شوی یو روزو نه روزو چې دیوبل خر شاهزاده واخکار لره وته چې خکار لره وته نو هغه اوسه په مخه کړه او د دې طرف ته اوسه را روانه ده نو د جینه بار وته ودی چې کم دینو دا چینی نه وبډ کولې نه وبس کلې هغه چینه کې مخلص کول او ځان پاکو را پاکو وبس کلې بچ دې د اوسه دې کتلې چې اوسه را خطا ده او پسې سونو ولدي پاسونو سوار را خطا دي نو دې چې کم دینو دیم دانګلې دي چې دې دانګلې دي نو د دې شاهزاده په دې نظر شوی دي چې شاهزاده په دې نظر شوی دي نو دې دې لیدلې ده چې دې لیدلې ده نو شاهزاده اوسه پرې خدو په دې پسې شوی دي نو د دوه نو لیدل چې دا جینه د غونې ته ور کابو شو چې ونه کې بونی تر غیب شو چې ونه کې غیب شو نو دې د سر وزیرمو نو دې دې ونه چې اپیرو شو چې جینه هم دلته غیب را وزیر وتی بچا او شاهزاده ز چې زخه چې زنګری زناور به سپد لګی چې انسان مو کو نه مت خو بس منډې کړو غیب شو په تختی دلی وي چې زناور به وینه نه نه اوم دی ونه سره غیب شو دا او ما ته کاری د چې انسان او جینه وا بدل دی ونه تو شو دی او आवाज کړي چې اره شای روزا او سره تا ویم نه روزا او کچری نه روزا نه دا ونه ماتو مو ملکوم دی پکې ارسچی نو دی ورته دنه ناوزر کړ چې انسان ما او زنانه ذاتی ما خو بی ایجاب ما پا وجود می کپڑا نشتا ده زانه می پانی تا اکڑی دی نوزه کرو تختی دم پتشو ما زنانه ذاتی ما ساسو می روانی وی که ساده رو یا سو لباس ما مال را که جزه لباس واچو ما نوزه با بار روزم نو دیو تا ونه اغا در که جگم دی لباسی خیدی یا ساده ری خیدی با دیغا راغستی رو زانه چاپی را کلی دی چی رزانه چاپی را کلی دی نو رو تی دا چی رو تی دا نو ډیر زیاته سین وا او چې د شاهزاده لیدل نو شاهزاده په مین شوی دی خود شاهزاده سره په د وزیر مین شوی دی اوس وزیر دا کریری به چې شاهزاده له تلو تورو مچ بس زی به زور بس بیا راشم چې زی بوزم وی شاهزاده زه چې زو نه نه شاهزاده وته زی چې ته پردم دا خو زه بوزم ځان سره دا خو نه پردم دا سه زنګل کې وی شاهزاده زه چې زو دا خو زنګلی خزاده چې څنګه ورده کې انسان دې څه چیزو خو شاهزاده ونه منل وی وزیر وته بیا وی چې ګوره بچا با سوی ستا پلر بچا چې کوم دی دا منی چې دا به یو زنګلی خزه سره بوادو کې غزه ما کار ده خو زه به دا خزه بوزم بدی ته وی چې زه تازه سره بوزم ستا خو خره دی وت چې بالکل زغونی منه دا خو خه په زه خو ګوره د انسانانو د ظلم نه راتښتې دیم دې زنګل ته او کچری ظلم لمې بوزي خو مې بوزه دي ځنګل کې خیمه وکنه انسانيت لمې بوزي نو زه تیارې ما ځان سره بوزه دوه ته چې زه تا خپل خزه کوم زه تا سره نکاح کول غواړم زه شاهزاده ما د پلاني خار د بچا زوی ما او زه تا ځان سره بوتل غواړم برور د جینې ځان سره بوتل دا چې بوتل دا بس پلاري رضا کړی دی دې ته خشایې لباسه چوری دی دا نور په کولی شوی دا او د شاهزاده واده دي جینې سره شوی دی چې واده شوی دی نو کیسه داسې شوی ده چې دی یو زوی شوی دی چې دی یو زوی شوی دی نو هغه زوی چې کم دی نو وخت یې رېده پکې نو داسې د کال نیم شوی دی نو یو ورځ دا کور خپه ظاهره ناسته ده نو دا شاهزاده راغی نو دې ته وایي چې ښځې ولې خپې وي شاهزاده دې ته خبره پټه کړي شاهزاده بس هسې خپې بس د غمې نشته خپګان نشته وی نه ماته خبره وکړه ولې خپې ته خو چې داسې خفه مانی لیدلې ویره زمام یو ژوند و زمام یو زندگی و زمام خاندان و زما پلار و زما رور او هغه رانه پاتې شوي دي ډېر زیات ورپسې خفه یم وی دا څه وی دا خبره خو تا مخکې نه وه کړې وی کوم وی پلاني خار زموږ پلاني خار و هلته زما پلار و دقه سې دوته کې دغه کړې چې دغسې هغه مزدوری له تللې و بیا داسې داسې واقعاتو شو زه رالم نو دې شاهزاده وته چې زه خو مصروفیات مې ډېر دي زه خو تا سره نه شم تللی خو داسې کیسه کوم چې تا سره څه کسان کوم پوجان موجان او تا به تا به خپل کلي ته ورسې خار ته هلته به ته سره ځې تېرې کړې پلار سره که دې جم دې مېلو شي ورور سره به مېلو شي بیا به راځې دې وته چې ډېره خوښه ده خوښه مې ده خبره مه ولېږه بس وزیر خو په دې باندې عقه نظر و نو دې شاهزاده ته وزیر وویل چې با شاهزاده که ستا خوښي نو زبم دی کاپیلی سره لړشما زکه چې د پوجانو موجانو پته نه لګی چې سپاسالار بو سره یا نه سره پوجان بوینو زنانه ذات و سره دغه سلیګي زبو سره لړشما
نو شہزادہ خوشحاله شہزادہ وته جی بالکل دا وزیر ډیر خولي خبر وکړه نو وزیر وسره روان شوی دی ردی رواني سفر کوي پر چته په یو مقام باندې نش پر اغلی دا خیمه خخې شوی دی چې خیمه خخې کړی دی نو د جینې ځان له خیمه پکې د مشوم سره ناست د غشوا دیر شوا وزیر او دا نور پوجر مو جان ځان لکې ناست اوس اې دې چشپښونه وزیر د دې خیمه درانه نه وته چرانه نه وته بدی ته لاس ور واچو دې ته وی چې بسو ته خو زما ډېره زیاته خوښه وي او شهزاده سترګې پټې کړې کنی ما ته ښځه کولې ته زما ما کولې خو شهزاده راسره زیاتي وکړو اوس به زره زیاتي بدللم دې وته وی چې وزیر ته وی چې ګوره مه کوه د خدای نه ویرېږه د الله نه ویرېږه زه خو د شته خاون ښځه یم او ولې دا ظلم کې وزیر وته چې نه نه قسم دې کدې نن پرېږدم بدی وته دا ماشوم ور وړاندې کړی چې دی ماشوم ته وګوره دا د خدای پاک راله بچی مرا کړی دی او ته ولې یو بچی د مور نه سره ظلم کې او نه وړی دی بس وزیر تورې سه چې کشه وي نه ماشوم وجلې دی چې ماشوم وجلې دی ورانو دی چې کړی دی په جلا شوی دا وزیر له دې کور کړی دا دی دا را تختیدلې د منډې کړی دی خطا دا بس غریب روانه ده چې رڼایي ولګې دا سمز رڼایي کې دا لړنو یو شپون کې وګړې سرولې دا ګړو سرولې والے نه ګډ بچ وته وي یا شپون کې وته وي ګړې سرولې نو چې شپون کې د شپون کې ته شپون کې ما لګي وبراکا هغه په وبو بس کلی دنو هغه چې کم دینو دا خوري رخ کولی و مشپون کې غریب خوم چا ولا لور خور نو خزانه ور کول نو بس هغه خوم خوشاله بس هغه چې کم دې کتلې دې تر وچې را دا خو بس بارای خزه دا راشه نکا پی کوا نو شپون کې وته چې کستا خو خې تاسو کې وي جره زه به د ظلم نه راتختې دلې مو اس می سوک نشته وي بس زدي يم کنه ویزه سره نکاح کوم ودا سره ویا ویزه سره نکاح کوم بس دی وته چې زه نکاح ته تیارې مخ زما یو شرط ته شرط می دارې چې تبا داسې کې سو کې جماله به خپل جامې را کې او صادر برا کې زکه چې زه پدی لباس چر زنانه په لباس چولې دم ولې دي خوشحالي لباس چولې که په دې لباس چولې دم نو تاته به مې څوک پرې نه دی او بس او به مې تختې دی نه خو ته دا چې څوک چې دا لباس ته مال لباس ته نارینو راکا چې نارینو لباس باندې شم چې څوک مې پیژنې نه بدولې د نارینو لباس په لور کړې دی هغه دی چولې دی د دې ساده یې خکلک پټکی والی دی شپون کې ته چې ته وسلټ شه بس خار ته لټ شه او بس خپل پلوان راول او مولا راول به تاسو سره نکاح کوم زه به تر هغه ستاره غړي ساتم شپون کې خوشاله خوشاله تلی دی چې شپون کې پدې تلی دا پدې بلې دی کشوالی دی چې دې کشوالی دی نو غریب منډي وي د سړو په لباس تا او پټکی والی وخت مختی پټکړي چانه پیژندل چې جنیا دا کالک دی نو دا یو بل خار ته ورسیدا چې یو خار ته ورسیدا نو لته یو بازار دی ګرم دی اوسو د روټه ټیم دی او اوټلیم دی دکانونو نم دی او تنورو نم دی کولو دی په ټولو تنورونو اوټلو باندې دکانونو باندې خراش دی خو یو بابا د تنور د پاسه ناست دی او سره خوا کې وړکی غونې اوټلو مو او هغه سره یو ګاکوم نشته سو کوم ناراضي ولا نو دی یو خپل خو کتلی نور باندې خو ډیر زیات راشونه دی چې راشه بدا بابا غریب دی د باندې به ورشمه کچته سره ډوډۍ مو ډیر راکړه دی په سلام اچولې دی هغه سلام هغه سره وی بابا یو ته پوسټ نه کومه هلته دی خو د لکانو په لباس وغهونه به چې خزاره او دی بچی وای سره پدې دونه دکانونو ټولو ته نورونو باندې راشته په تاله یو ګاک نه راځي او ته بعد الله تقسیم دی نو زه سو کما نو دی وته چیرې کته مال روټه راکړه نو زبر روټه وخورم ما سره پیسې می سي نشته ګوره روټه به وخورم خو زه دی به تاله داسې پیدا درکما چې زه به تاسو سره په دې دکان کې کار کوم نو زه به تاله دا ګاک غون راوړو ما د دې نورونه دا خو خکلی و وکمال یو پر یو ګاک راغنه بیا به بل چاله نزی ابو متاله راضی بس هغه وتی بچی راځه کینه ډوډۍ خور ابي ډوډۍ موډۍ خه مزیدار خرولې ده او با دې چې کوم دي تخت خجولې ده چې کوم داغه ټیو اتخ یو کنه باغی ناسته با دې یو کس چته په لار دی چې کتلې دي نو بابا سره خو کولې لیک ناستو نو بس راغلې دی بابا ولګو یو لاس ټوډه بابا ورو ډوډۍ لګولې ده بس وړي دي بس بابا دې ته کتلې دي لیک ته چاله کته خو شاو چې بګه کرا واړم مړه خو سربرې سږو کوم خو چی اب تل سره دې تیرې دینو په بابا دونه رش جوړ شو شنور دکانونو اوټل ته بسوکټ لبا د بابا په اوټل بارا شو جی بابا بیا ما سامان نشو پورا کوله بابا خو پیسې وګټل
بدل روتين چلے دو چے میا شونی مدار روتینو چلے دنو دخار دکانداران اوټل والا و تنورون راغون شو بابا ته تڑا اوکڑا بابا ته چے بابا دا خطا زمو ټول کاروبار شاڑک یا بته دا لیک دو دکان لرکه او یا بچ کم دی مون سردا پیسہ لکه چته بابا ته کی صرف یورز دکان کولاوے بس بابا چې کم دینو اریان شي بابا ته چې دا خو تاسو ظلم کوي تاسو چې دا دومره عمر غټلې نه مارا ته سویلو خو به هرحال دیو ته چې بابا خبره بس منا ستادی یوې ورځې ته پته کې چې یو رسته کولاوي دي تمام خلک انتظار کوي بس بابا دې ته چې کم دی خپل زوی ویلو به ته بچي زما زوی اره بابا سي نور سکنو بس بابا خزو دا زوی او بابا خو بابا خو پیسې پیدا کړی بس بابا بیا چې کوم دی اپتا کې یو ورځ دکان کولاو خو پاغه یو ورځ بابا بابا دون رشو جرور بابا به سر غریدو ته نوز غریدو او نه دالک په دغه دوران کې دی خدا خو دی بابا سره خو خوشاله و دالکانو په لباس پوا او لکه وخت تیر شو شپږ میاشتې تیر شو بابا سره په دغه دوران کې دا وزیر چې کوم دی واپس تلی دینو لکه هغه ټیم سره چې تلی شاهزاده ته ویلی چې را داسې کیسه وشو چې ستا خزلې ونې شو او هغې چې کوم دی نو ستا هغه زوی مړ کړ حلالې کړ او منډې کړې بیا ځنګل ته ما تا ته ویلو شهزاده چې دا یو ځنګلي ښځه وه خو تا نه منله نو وزیر ورته وي شهزاده ورته وي چې ښه داسې واقعات شوي دي وایي چې او نو شهزاده ورته چې وزیره زه چې زه اوزو ورپسې که ځنګلي وه کار سو زه بوله سزا ورکوم اوسو خو اوزو ورپسې بس وزیر ورته وي چې راځئ چې زه بس وزیر دې سپایر مینه سره اغوشتي روتي دوه درې کسه اخواله د دی جنیا غرور چې کوم نه هغه خکلی کې غریبم دغه نه د پلار راغلی دی سب ډیر مو د پاس چې راغلی دی نو زوی سره مې لو شوې دی زوی نه تاسو کړی چې بچی خور دی هغه ته چې بابا داسې واقعات شوی وو زه په مکانو مو د قاضي چې کوم نو قاضي صاحب راغلی او قاضي صاحب راته داسې واقعات وې چې چا الک سره وته ده چې قاضي راغو ته قاضي وته چې او بس خو زخمی کړی مې موږ ورته اوس مې دادې په چاقو لګېدلې دادې خراب دی او خوږ دی او ما سره خدا ټوکه کړې ده وی ښه به دې پلار دې زوی ته وایي چې داسې کیسه کوچ اوس ورپسې به دا پلار زوی او قاضي دیم راوتی دي ورپسې چې راوتی دي نو هلته هغه شپونکی چې کله په موقع راغلی دی کتلي چې جینی نه وه خلک امزان سره بلا شیرا اوسینو خلکو ته مړه دا خو چا در پورې خندا کړې لیونیه په آرام کینه خوشاټاری تاله څوک درکوي لور خورو تش پاڼیا خو بهرحال دوی چې نظر نه منم جینیا و ما لیدلې وه هغه زما ډېر زیاته خوښي زور پسې اوزم زم ورپسې شپونکی م ورپسې راوتې دی چې شپونکی م ورپسې راوتې دی دی ګرځېدل ګرځېدل اتفاق داسې کېده چې سو ابتله سره دې کې دا شهزاده او دا وزیر و سره دوه درې کسه پوجیان دی را رسېدلي دي نو د دې په دې ټول خو به ډېر رش و په دغه رس کولو و نو دی پکې ټکانه کړې ده بیا بابا چې کوم اوټل غټ کړو پکې د سریم وه د اوسېدو ځایونه مو مهمان خانې وې پکې چې دی راغلی دي نو د جینۍ خو پېژندلې چې دا خو زما خاوند دی نو بابا ته وایي چې بابا داسې کیسه ده چې د نوکرانو د خپلو ته ووایه چې د دې میلمنو نو پیسې نالي د دې بخښ خدمت کو دینه پیسې نه لی بابا ته چې بچی ټیک ته بالکل څنګه تاسو خوخي د دې رشي وي دي په دغه دوران کې د دې سره ټایم سات شي ویری چې د پلار او رو روم را رسیدلې او قاضي چې هغه را رسیدلې دي نو خو دې پیجندلې چې دا مې پلار او رور دي خدا خو چانه پیجندل چې دا خدای لکانو په لباس وا نو دی بابا ته وی چې بابا دې مل منو د من پیسې نه دی لمز چې کم نه نو خو خاص کې سم تنظیم کوم او هغه سپیرش پون کې امر را رسیدلې هغه دې اوټل کې چې کم نه قیام کړي بس هغه مو ته یاد کړي چې دې سپیر ته بم سنوي دا هم چې کم نه نو دا خړ سر امر را رسید خیر دې دې پکې مفت خوري نو بد بدري رسید دې تیرې کړې دې سره چې دودري رسید کوته نو دی بابا ته دی وی چې یاره دا میلمانه چې کم دی نو دی میلمنو نه ته تپوسو که په مدعا چې دی په څه مدعا راغلی دی نو دی تپوس ته بچا دی بابا کړی دی چې تاسو شهزاده نه تپوس کړی چې یاره چې تاسو په څه مدعا راغلی
اغه ته چیرې دغه سي دغه زما خزه ولي ونيش وو زنګل نه میراوستي ولي ونيش وو تختي د بچی مرا له ملکو اغه په سروتي ما کوم کابوکلو نه سزا ورکوم او حقیقت پر ته پته لګي چې ولي زما د بچی ملکو ک تختي د تختي دلی وو خو زما بچی به نه ملکو زما زوی ولي ملکو ا دې نور نه تاسو کړنونو پلار نه د ورور نه ول نه غي چیرې به دغه زمونږ یو لورو زما لورو واغه چې کوم دي چا سره وته دا زور پسې راوتې ما او د دې واقعیت خو دې جینه ته پته نشته کنه دا خو اوري اوس چې لکه خما پسې دا ډرامه دی جوړه کړې او حقیقت په مراته معلوم شو ګورم کارزې مې کابو کړه نو بس چې سمې سزا دا غي زړه کې مقرره کړې سزا بوله ورکوم ځکه چې ما سره لور به اپای کړې دا شپون کې نه ته پوزو چې به تاس خلاصري اسه پسې راغلي ویره دغه یو جینه وازه پېړې سخه شک شو ما زمانه چې کوم دی وبو غوښته بیا ولا چې کوم دی نو ما جامع مور کړو هغه ځکه پر پسې راغلی مو چې زه ما سره نکاح کوله واده را سره کړو چې ما خلک او مولا قاضی را واستنو خزه تختې دلې و نو اغي پسې راوته ما به د شپې دی دا پروګرام کو چې دی بابا ته وي چې ته دې ملمنو ته وي چې بیګاله به مونږ یوځې په یو مهمان خانه کې سملو او یو بل تبخ خپل حالات وایو مونږ برته حالات وایو ځکه تاسو خپل حالات وایو نورور ادا چې کم دینو په یو مهمانخانه کې کیناس چشپ شونه دا ټول کیناستلو دې دا خپل کټ دروازې سره واچو ولې دا لیک په لباس وا بابا وته چې دا زما زوی دی دې ما سره دا کاروبار ټول سنبالي نو د دو سره خبرې شروع کړې چیرې کاکا ما خو ما ته خو دې پلار وې چې ستا داسې مسله د لور دې چې کم دینو وته واچا ته تلی وا او شاداته ته چې ستا دا واقعیا د شپون کې دې ستا دا واقعیا دې چې آو ویره زبر ته یو کیسه وکما خدا را ته وای چې د لیدو د ته وای ما کو دا ورېدو د ته وای ما ټول او ته چې د اورېدو به سي سړیا یا به دروغ یا به ریشه خود لیدو را ته وکا ریشه خو به کم اس کمی کنه وی خزه لیدو د ته کوم بدیرو کیسه خو یې زما یو شرط ته شرط دا دی چې زه کله کیسه شروع کوم نه زما به کیسه کې وسو خبره نه کوي او د کیسې دوران کې ګورې د بار او تو چانسوم نشته بار بم څوک نوزي زما کې سبا چې کم دی رواني تر کومه چې ختم شي ویني څوک به بار قدم نګدي وی بالکل مونږ ته منظور ده بدیرو را کیسه شروع کړه دی چې دغه سي یو خار کې چې کم دی یو سوداګر اوسې دو خزه مړاو دو بچیو دا واقعیا ته وته ټول کړي چې دغه سي قاضي او قاضي ته بچي والا کړو چې کله دې زله را رسیدلې ده چې قاضي ولا غلور ته لاس واچو او هغه دغه نو تختې قاضي پاسې ده وای دا خود دروغ وي سړیا سو غول غشن خوري وای دا سو غول غوري دا خو دروغ دي بعد دې پلار دې د غوګ نیولې ده غوګ ولا توکل وي کین نه ته ما قاضي کینولې وي تا ته خالي چې غي ادې له کویلو چې څه کې خبرې نه کې خو پلار خو پوښي دا خو زما کی سره رور ایم پوښو چې کیسه خو زمون کوي وی بیا دغه ځنګل ته جینې را لاو د رشاده دا واقعیت پکې شو شاهزاده راغې او هغه چې کم دی بوتل او خزې کړه او بیا پلار لېګل نو وزیر داسې کی څو کړه چې وزیر او ته په خراب نیت شو د شپې چې کم دی خیمه ته رانه نه وته زوی هم ولا مړکو کنه دغه واقعیت کو چې دغه دل ضرر سي د وزیر دې پاسي وې دا خو با چا دا وې دروغ دي ډراما دا وې داسې کی څه خو چې تاسو نه د پیدا دی پکې لاس وې بس شاهزاده چې کم دی نو لیلا سه نیولې او چکی ورکړې وی کې نه ته پوښ شاهزاده خو پوښ خدا خو زما د خزي کیسه شروع ده دا خو هغه کیسه ده بیا شپون کې لاره رسېده چې شپون کې وسره مدد وکړه شپون کې پوښ چې بيد خو زما واقعیت دي او بیا هغه یو خار ته راغی را لجنه هغه خار ته چې رااله نو یو بابا په مهربانه شو هغه په خپل هوټل کې په خپل کاروبار کې ځان سره شامل کړه او هغه د لکانو په لباس شو او هغه تر اوسه موجوده ده په اخر کې نو دا پلار را پاسې دوی دا زما د لور کیسه ده دا زما لور ده دا شاهزاده را پاسې دوی زما خزه ده شپون کې را پاسې دوی په آرام کې نه وي زما خزه ده وی ما سره یو در د نکاح کړی و نو دی وځي چې بچی ته مونږ ته وایي چې هغه جینې کم زیاده څه شو هغه جینې بس دې چې کوم دې سره پټکی مټکی لر کړې دیو وختې را خوارې شوې
او پلار ته په منډه ور تر غاړه وتی بابا دایما پلار ډیر جوړی دی وسره ډیر زیات خوشاله شوی چې ته پیدا شوی بچی اوس قاضی ورو خپې وباسي چې قاضی خپې وباسي بس کم دی دی ورو دی مر کنډینر نه ویلی را واپس چاته زی وزه چاته تا خزم په خور باندې دا زما په خور باندې ته د الزام مولا ګلاسته وتا چوری او بیا ری په مونږ تر لکه داسې غلطه خبره موکړه وزیر چې کم دی د شاهزاده وزیر هغه مغلی غریخ پیستی چې خپې استی نه بدغه شاهزاده چې کم دی توره وېسته او چې غرب شونه سره ته هغه دی ته وګورځو وی خطا دونه غداری کړی دا دومره غداری ته بدغه نه خو سره وګورځو او بد دی جینې دی رور چې کم دی توره وېسته قاضی ته ونی و قاضی نیم سر مرکنډه کټکړه چې مرکنډه ته کټکړه شپونکو ته ورور خبره داسې ده چې دا خو زما خزر شاهزاده وته وي او ستا ډیره مهرباني چې تاسو سره مدد کړې دي خو باقی دا زما خزره بس دی ملو شوې دي او بابا هم دغه خپل کاروبار مروبار چې کم نه ختم کړی دي او ټول د شاهزاده وطن ته تللی دي اول ته سره زمې تیری کړی دي ولې دا خو شاهزاده خزه وه او دې خپل بچی سره غم هم کړی چې یاره ډیر زیات خپل یو بل ته جړې ډیر زیات وزیر ډیر بے دردې سره زموږ بچی مړک خو د شاهزاده خو ته بدل اغوستو سره ته والو نو دا پلار ورور مو سره وته میاشتې پاتې شو دغلته او بس بیا چې کم دی نو دی دغلته پاتې شو پلار ورور خپل وطن ته راله او بابا له چې کم دی شاهزاده په خپله بادشاهۍ کې یو عهده ورکړه بس هلته به دی سره او خزم بابا بوتله هلته به دی سره او به دی بیا خوشحاله خوشحاله زندگی تیروله نو کیسه مې درته وکړه امید لرم چې ستاسو به خوښه شوي ملګرو سره یې شیر کړئ ویګورئ ښه ښه کمنټ وکړئ ستاسو ډیره مهرباني والسلام.